بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. تاسو ګورئ کانسپٹ ٹی وی زی معرف مردانی پروگرام کانسپٹ سپورٹس سره. ګرانو کتونکو څنګه چې تاسو ته پته ده کرکٹ زموږ د پاکستان ډېر مشهور لوبه ده او هر یو ځوان دا لوبه کول غواړي اور ډېر په شوق سره کول غواړي. نن چې موږ سره سټوډیو کې کم میلمه موجود دی دا غنوم دی نهار عالم اور ډېر د خوشاله خبره ده او د فخر خبره ده د دې پښتونخوا خورې دپاره چې دی کپتان دی د پاکستان ډیسیبل کرکٹ ټیم آل راؤنډر دی اور څنګه چې تاسو ته پته ده نارملی چې کوم پلیئرز دی هغې هم کوشش کوي چې د پاکستان ټیم ته ځان ورسوي. خو تا یو ډېر د محنت طلب گیم دی څنګه چې تاسو ته پته ده. خو نهار عالم یو داسې کارنامه تر اوسه پورې کړې ده چې هغه ډېر کم کسان په داسې حالت کې کوي. قدرتی طور یو وړوکی غونتا ډیسیبلټی ده د په لاس کې, خو هغه د خپل لارې رکاوټ نه دی جوړ کړی او خپل همت او محنت یې جاری ساتلی دی. نو نن هغه زموږ د نیشنل ډیسیبل ټیم چې کوم دی کپتان دی, انټرنیشنل کرکټر دی اور تر دې دماغه چې کوم دی نو 60 ٹی ٹوینٹی انٹرنیشنل میچز کڑی اور دے سر سرا درے ون ڈے انٹرنیشنل میچز ایم کڑی دی. 2008 کے ڈیبیو کڑے دا اور 2016 نا دا پاکستان ڈسیبل کرکٹ ٹیم کپتان دے. نن بمونگا سرا داغ دا جون پا حوالے سرا داغ دا کامیاب و کارنامو پا حوالے سرا خبری کو. نہار عالم سٹوڈیو کے خوش آمدید. بسم الرحمن الرحیم. ساسو ڈیر مننا عارف بھائی دا اسپیشلی دا کانسپٹ ٹی وی چې موږ ته دعوت راکو او ان شاء الله موږ به څومره خپل ایکسپیرینس دی خپل ملګرو سره به شیر کو. ډیره مننه. ما ذکر کو چې تاسو کپتان یې د پاکستان ډیسیبل کرکټ ټیم. ډیر زبردست اور غټه خبره ده. خو تاسو سره ډسکش کړی دی نه مخکې دا ما ذکر شو چې تاسو پاکستان اتلیټکس ټیم هم ممبر پاتې شوی یې. جی. نو دا کله اور څنګه؟ سر دا تقریبا 2004 کې چې کله ما اسلام آباد کې هوټل کې جواب کو, نو هغه ټایم کې په اخبار کې یو ایڈ رالی چې لکه د گیم د فیسبک گیم د ملیشیا لپاره موږ ته اتلیټس پکار دي. نو ما هغه ټایم کې پریکټس شروع کړ هلته په اسلام آباد کې. خو زما خدمتی دا و چې ماته یو ښه کوچ میلاو شو هلته. نو ما ٹریننگ کوو چې کله هلته فائنل ٹریننگ رالو زما نوم ما راولی گزار عالم ٹرائل لا. نو ما پاکستان کې دویم پوزیشن واغست په 100 کې او 200 کې. نو په 2006 کې ما فسٹ ٹور کړو د ملیشیا. ہاں تاسو بیا مطلب اول تاسو انٹرنیشنل ایتھلیٹ یې. جی جی جی. داغه نه پس راځو تاسو د کرکټ کیریئر د طرف تا هریچن 400 دی سره تاسو تعلق دی. جی بالکل. ډیر بیک ورډ علاقہ دا. بالکل. سب فیسیلیٹیز نشتا, گراؤنڈ نشتا. خو څنګه مطلب ایز ا کرکٹر تاسو څنګه سوچو کې جزا کرکٹر هم جوړې دل غواړي؟ سر کرکٹ په چکه مو زمانه مشمول مطلب پروفیشنل وو دا ایتھلیټ سبګې سي تي پاخیرا لو اور هغه وجه دا و چې لکال ته مطلب د ټیم نو د پاکستان لیول باندې یا نیشنل لیول باندې یا انټرنیشنل لیول باندې ډیسیبل ټیم. او په 2006 کې چې کله د کله پاکستان ډیسیبل اسوسیشن سره شو ټیمونه سره شو, نو ما نو مړی میچ په اسلام آباد کې وکړو د هم د کراچۍ ټیم خلاف مې وکړو. هغه کې زما پرفارمنس ډیر خو نو بعد هغه نه بعد مطلب اتلیټکس ما پرې خو دغه ډیر زیات فټنس او ډیر زیات او ټایم مې وښتو کرکټ باندې کې. هر ټایم به ماته مکمل وېدا. نو چې کله کرکټ ما شروع کو نومړی میچ په کراچۍ کې ما وکړو ڈسیبل پ نیشنل لیول بانے نل تب نمڑا میچ پ 2008 کے ماں تقریباً کھڑو. نہار عالم تپوس پکو کرکٹ کو بہرحال ستاس اس پروفیشن دے فیلڈ دے کپتان دے پاکستان ڈسیبل کرکٹ ٹیم. تعلیم سمر دے حاصل کر دے او چرتا تعلیم سر ما میٹرک کو 2000 کے لگے نا پس مطلب دا کورد مزی موری مشہور ہوا ریسپانسبلٹی دے رہا سسٹر میں مطلب آٹھ سسٹر میں نو پلار سره مطلب سپورټ کول لپاره ما به اډوکیشن زما د چي بس نیم پاتې شو. خو ما همت نه بیللې او زما دا خوښ شو چې لکه زه داسې سو کوم چې مطلب هیستوري کې زما یو نوم داسې پروت چې مطلب داسې یو کارنامه وکړم. نو هغه الحمدلله ما ته چې ډیسیبلټی مطلب خلک وایي ډیسیبل خو چې کوم کس وایي ډیسیبل دی نو هغه خپله ذهني ډیسیبل دی. ډیسیبلټی کو الله تعالی تا نه درکړه خو تا کې به اصل دغه نوري خي کوالټی نه. نو الحمدلله غدا کرکټ په میدان کې دار یو پلیئر دا خواهشی چې لکه زه پاکستان وکړم زما را سټار زما په سینه ولګي. زموږ زیاتره خلکو پیسو حساب کتاب کوي کنه. خو زما خپل دا خواهش چې زما ته سټار د پاکستان سټار زما په سینه ولګي. بالکل. پاکستان سټار چې کوم دی دا یو آنر دی اور انټرنیشنل لیول باندې ته مطلب دا چې د کروڑونو چې کوم خلک دي دا غي نمائندګي کوي د پاکستان. چرته داسي یو آیډیل ستا مخ ته وو
چونکہ تا ہو کرکٹ نارمل لکانو سر شروع شوی ہو نو دا سی سوکائی دیلو او سر پا 92 ورلڈ کپ چکلاو شو مطلب زمان میج دا سی کم منگ با مطلب ما خبلا تعلق شکم ذمہ دار کور سرو زمان والد سی اب دیر زیاد خوش آلو چکلا پاکستان ورلڈ کپ پوگاٹو نو ما چی اللہ لکا زم مطلب کرکٹ میں کھو چی را زم منگ تم سی چانس ملاو شی او مطلب زم د ملک د سینو مند یو کوم چې زما په لاره کې داشن خوشاله شي نو الحمدلله په 2016 کې چکلا ز کپتان صاحب شوم نمړې ال تا سیریز زمنګا ټرینیشن سیریز او بنگلاديش او انګلند پاکستان نو الحمدلله غمنګو غټو او په کومه به سره خپل ملک نو والد سره ډیر زیات خوشاله زبردست واقع چې دا د والدینو دا هم بالکل غټه خوشحالي چې دا غي بچی کم دی هغه کامیاب شو بیا انټرنیشنل کرکټر جوړدل دا ډیفینیټلی ډیر د خوشحالي خبر ده ډومیسټک طرف ته برازو جی مونږ ته خو پتره چې کم د پی سی بی نارمل چې کم کرکټ کېږي دا غي ډومیسټک کرکټ څنګه دی خو ستاسو چې کم ډیسیبل ډومیسټک کرکټ ته هغه بارے کې مونږ ته وایي او سر زمونږ چې څنګه د پاکستان کرکټ بورډ رولز دي کنه لکه 16 ریجنز دي دا شان زمونږ هم 16 ریجن دي لکه زه دې ټیم کې خپل سم پېښور ریجن دی زه یې کپتان یم او داسې لکه مطلب ټرایل کیږي ټرایل بیس وشي مطلب اخبار کې راشي ټي وی کې راشي نو چې ټرایل وشي هغه کې موږ به تقریبا 24 کسان ولو 24 کې به موږ ټور لپاره زمونږ نیشنل ټورنمنت به کیږي هر کال اوس هم دی مطلب دا کرونا کو نه ورنو زمونږ دوه ټورنمنت او هغه د وجه لګ مطلب ډیلی شو نو زمونږ تقریبا اوس موږ ټرایل کړو موږ 24 کسان اغېستو ڈومیسٹک کرکٹ کے خود چینجز رالل چکم نارمل و آغا لاڑو پروینشل لیول تھا اے ڈسیبل کرکٹ ریجن لاوسا پورے کا لاوسا پورے سر دغشن مطلب سیم رولز دی لاس چینجز پہ زمون کرکٹ کی نہیں راغلی او کی دیشی شراشی جگہ چ دوی سم مطلب پی سی بی سر روان دی پاغ رولز مطابق بانی کنا کرکٹ ہم پونم دقیو کرکٹ دے او سر بلا کا رولز پہ لگ دا چینج دی چ منگ لگا کسان رننگ کولے شو ام د سلورو کسان سیوا نش کولے یو پلیئر دو پلیئر رننگ کولے شی لکه دا سې ډیسیبل راشي کنه چې وایي مطلب لیکس دا وی خپل کې لګ فرق نه ډیر مسله لګ رنر اگر سې شي اغه ستې شي سر صحیح نور سیم رول دي زمون ها بالکل نهار عالم ډومیسټک کرکټ مطلب تا چې تاسو 2008 نه کوي جی اور سٹل دا اوس 2020 ته جی ماشاءالله 12 سال تاسو 13 سال ډومیسټک کرکټ کو ډپارټمنټ پلیئر یې کنه ډپارټمنټ نه ملاو سر بدقسمت نه هو نو ډپارټمنټ نه ختم شو مونږ ته ډپارټمنټ سر نه ملاو سر مطلب ڈسیبل چکم گیمز دی یا ایتھلیٹ دی یا کرکٹرز دی نشتا سر یو سرم سر ڈپارٹمنٹ سر نشتا جوب زغید پارا نشتا نشتا سر دیر دا افسوس خبر ادا چھ مطلب دارے نیشنل انٹرنیشنل یو ایتھلیٹ جوڑ شی یو کرکٹر جوڑ شی اور اغتا جوب ملاو نشی نو دا دیر دا بدقسمت خبر ادا یو دا سی پلاننگ پکار دے سپورٹس ڈپارٹمنٹ دا پارا چھ دا سی خلق دا پارا دا سی ٹیلنٹڈ خلق دا پارا چھ دا ملک نم چکم دے آگا پا دنیا کے روحانہ کئی آگے دا پارا جاب ڈیر لازمی دے نہار عالم نور دا سی مرگری چکم تاسو دا خیبر پختونخوا چھ یا دا پشاور ریجن چھ غم تاسرا پا ٹیم کی نمایاں دا پاکستان پلیرانی دے ٹیم کی ماسرا لگا مطلب پانچ پلیران اس پا دے کرن ٹائم کی دو دی یو واجد عالم دی یو شیرالی افریدی چې دا مس انټرنیشنل ټیم کې ندی تعلق د چرته ده د شرایط تعلق چې کوم ده فاټا سره ده او د واجد پېښور سره واجد عالم پېښور واجد عالم پېښور او ته په خپل آل راونډر آل راونډر سره نو بولینګ آل راونډر یې کنه بیٹنګ آل راونډر یې او سر او بالینګ ها لیفټ آرم سپینر ایز ا لیفټ آرم سپینر تک او بیا بیٹنګ پسوم نمبر بس سر مډل آرډر کې بیٹنګ کو مڈل آرڈر کے بیٹس مین ہے راجو بستہ ریکارڈ طرف تھا خلک ٹائم شوے دے دا بڑو کو انتا بریک انشاءاللہ بریک نہ پس پا نور خبر کو جی گرانو گتن کو بریک نہ پس بیا یو زل خوش آمدید نہار عالم سره داغی د پرفارمنس په لحاظ سره خبرې کو چې د نہار عالم ډومیسټک کرکټ کې داسې پرفارمنس چې ته په کم کال باندې داسې نمایا راغلی وی اور 2008 کې تا ته مطلب دا چې ډیبیو ملو شو پاکستان ټیم داغی د شاته کم پرفارمنس شامل ہو الحمدللہ سر چې خبره شي فټنس چې مطلب الحمدللہ زما کم لیول آ سوپر فاور ځکه چې دغه ټایم کې زه اتلیټکس نه تلوم او دغه ډیر زیات فټنس روزانه ور کم از کم 4 کیلومتر مارننګ کو هغه د پاره او اوس هم دا شان ځان فټ ساتم ځکه چې کپتان په ګراوند کې اریو پلیئر لا چې په کاری ځان دومره فټ ساتي چې ګراوند کې ولاړی مزه کوي چې لګه دا واقعي پلیئر دی ځینې پلیئر اکثر ډیټ شي
زما اوس تقریبا 37 ایج میں سر او الحمدللہ اوس پورا مطلب د خپل ځان خیال ساتم فٹنس لیول باندې ځکه زمونږ ډیسیبل کرکټ کې فٹنس لیول ډیر زیات پکار دی ځکه چې رننګ هم راشي فیلډنګ هم شي چې کوم مشکل زم کوشش کوم د خپل باندې فیلډنګ وکړو او سر د پرفارمنس خبر تاسو وکړه نو بغیر پرفارمنس ته ټیم ته نشي راتلی تو په ډومیسټک کې پرفارمنس کې د دوو کالو دریو کالو ریکارډ هغوی ګوري د هغې نه بعد بیا ته ټیم ته راځي 20 کسان نیشنل کیمپ دپاره کال کوي بیا هغې کې مطلب څنګه عام د پاکستان کرکټ بورډ فٹنس ٹرائل کیږي داسې زمونږ هم کیږي فٹنس ٹرائل به پاس کې د هغې نه پس بیا فرنډلی میچونه کیږي هغه ځان لیو بیل فرازز دی نو مطلب دا کې یو کار دا دی چې لکه سفارش دا شي نه مینه پکې نشته زموږ کرکټ کې بالکل صفا کرکټ دی د چا کې څومره ٹیلنٹ دی اب هغه عمره مخکې راځي او په ډومیسټک کرکټ کې الحمدلله زما پرفارمنس ډیر زبردست وو په انټرنیشنل لیول باندې زما پرفارمنس ډیر بیسټ وو په 2018 کې چې کله موږ انګلینډ تللو هلته موږ انټرنیشنل سیریز وو درې ملکونو بنگلادیش پاکستان او انګلینډ نو پای کې زه بیسټ بازارو ما او بیسټ پلیئر د ټورنامنٹ ما انې هرلم لګو موږ سره د انټرنیشنل چې کوم ستا 60 ٹی 20 میچز دی او تین چې کوم دي ستا اوڈی آئی انٹرنیشنل میچز دی دے کے داسے نمایاں پرفارمنس چرتا ورکڑی نمایاں پرفارمنس سر زما انگلینڈ کیوں فرسٹ ٹائم بانے سر انگلینڈ کی پنمبلی بال بانے ماں وکٹ اگستی خپل زما مطلب دایو ریکارڈ دے زبردست چار وکٹ میں اگستی ہوئے کہ پغون میچ کے 12 سکور میں ورکڑو اور پغون ٹورنامنٹ کے میں 12 اٹھ کڑو 18-20 سکور میں ورکڑو سر زبردست لگ مطلب جس طرح ایز اے کیپٹن ایز اے پلیئر ڈیر زبردست کیپٹن 2016 کے شوئی جی 2016 کے سر کیپٹن شم پر دبئی کے زمان نمبر سیریز ہو پر نمبر میچ کے مطلب مین آف دا میچ ہوں اخبار کپتان ہے کہ سر اور ایز اے کیپٹن دی تروسا پورے مطلب دے چھ ایز اے پلیئر اور ایز اے کیپٹن مطلب تا ڈیر ٹور نکڑی پاکستان دا پارا جی صدا سے ملکوں نے جتا تا پاکستان ٹیم سر تلے جی سر زمار مانو چې انډیا ته لاړ شم او انډیا ټور مو کول ته پرفارمنس ډیر خو انډیا یو نه بل زما به تا درې ټور نه سلو ټور مل ته وکړه سر دسه دوبه تم درې سلو شوی بنگلاديش ته شو یو ټور سنگاپور ته شو ملیشیا ته دو ټور وو شو فرانس ته شو سوزرلند ته شو انګلند ته دو شو او اوس هم بنگلاديش کې ایشیا کپ هو بس مام لګ ورسه وجه لګ ډیلې شو ها دا نور ملکونه خلک دغه کې راځي خدا سویزرلند او فرانس کې کرکټ چرتا سر دا زمنګ یو ټور مطلب ال تر کرکټ فرام کول لپاره کلب لیول کرکټ میچونه زمنګ وي سره نو هغه سم میچونه په فرانس کې او سویزرلند کې یو 20 دن ټور کو مطلب زمنګ هم فرست ایکسپیرینس وو ماشاالله ډیر زبردست وو مونږ ال تر سیریز مطلب وګټو زبردست انڈیا ٹور بارے کے لگن سر شیئر کچھ انڈیا کی چتا سو کلا ٹور ہوندا یا ٹورنامنٹ ہو یا دا وی سرا خپل میوچل سیریز ہو سیریز سر دا سیریز ہو او دا سیریز چ کم سیریز کے مونگا میں الحمدللہ ما دو سیریز دریو لزلا لما نو دو مونگل تے گٹلیو دو سیریز مونگا گٹلیو ہا اور انگلینڈ ٹور انگلینڈ ٹور سر اس بعد 2019 کے مونگا کوارٹر فائنل بیلو او دینا مکھ مون چیمپئن بالکل راجو بستا لگن تا یو ډیر غټ اچیومنت چې کوم دستا غا 2019 کې دی زمون ګران کو تاسو کړه ته خپل شیر کا چې دا 2019 کې تا ته کم ایوارډ ملاو شوی نه سر 2019 زمونه پر ډیر لکی سالو مطلب انګلند غوندې ملک کې ال تسیریز ٹرینیشن سیریز ګټل او به پاکستان کرکټ بورډ ماته پلیئر اف دی ایئر ایوارډ راکو ډیر غټ خبره ده یو پلیئر په جون کې دا په کیریئر کې او بیا پورا په ملک کې هغه د پاره چې کله ایوارډز اغا قبل نومینیٹ کی گی اور اگے کے بعد اغا سلیکشن کی گی 2019 کے نہار عالم کپتان پاکستان ڈسیبل کرکٹ ٹیم پلیئر آف دا ایئر ٹاکل شوے اور دا غٹ ایوارڈ دے منگتا تھا پدی بانی مبارکی درکو نہار عالم علاقہ ستا ہری چند چار سادہ دا تو مردان تم ڈیر راضی پیخور تم ڈیر راضی خود دے علاقوں کی مطلب دا چی ایز دا نارمل کرکٹ دا پارم کم سہولیات تین تو سب سجیس کو غواڑے گورنمنٹ تا چی دا سی سا گراؤنڈ کم جے جوڑ شی چی دا ستا گون تا پلیران چی کم دے آگے کی پریکٹس ہو کی اخبر ٹیلنٹ کارا کی سر دوی وست کم موجودہ گورنمنٹ دوی دا خبرم بچی لیکن چی لمو تحصیل پا تحصیل گراؤنڈ سازو نو زمو پا تحصیل کی ساشے تنگی کی امون ڈیل لرے د زمونږ علاقې حالتم ډېر پراپرټی شته په کار چلتا خو ګراوندونه ساز کی نو مطلب مونږ بم ځای نه شو مونږ هم مطلب سوک سیز د کی کول ته مطلب کرکټ نه کیږي کم شي ختم شي
نو چې کوم موجوده ټیلنٹ دی داسې ټیلنٹ دخم چې هغه کې منګینو چې دا پاکستان لیول پلیئر دی او بدقسمتی نه هغوی ته لکه سپورټ نه ملاویږي او نن سبا زما خو ډېر کم بے مطلب نارمل کرکټ کې ټایم وشو ځکه چې روډ سب اکثر تلم راتلم چرسی ته نو هلته د ووټنګ سسټم زما لکه ما ته فرسٹ ٹائم دا ایکسپیرینس وشي لکه چا ووټ نه هغه پلیئر به کرکټ کوي چا ووټ نه نو هغه پلیئر به غر کی نو داسې لکه ما ولیده زما خپل روډ دی ینګ بالکل ما ته بي ویل یار ته سوال کوم د کرکټ ته پرې ده ځکه چې لکه مونږ چاته منتون نشو کولی چې یاره دا زما رورو لوبه دا وکه هغه وکه تاکي ټیلنټ شته خو زمونږ ووټ نشته رې نو اکثر زه هغه وایي نه یاره زه به کومه کومه نو پیل خلاص زم په دې لاره کې یم چې لکه کله ټیلنټ رالی مخکې صحیح مطلب دا ووټنګ سسټم ختم شو ځکه چا به ګیاره پلیرن به مو سره برابرېږي هغوی سره به موټي کم از کم مطلب چې ستا اوټي چې تا سره ګراؤنډ ښه نیټر سب اویلیبل وي چې دا شي نه سره نه اوټ اکثر داسې چې لکه خپل پلیرن ځای شي بیکاره پلیر ته موقع ملو شي نهار لکه لار به ته خپل هغه مرغرو ته خی چې کم ستا په شان لګونه څه کمې د هغه په فزیکلی دی او هغه غواړي چې هغه اینی گیم یا کرکټ یا اتلیټکس هغه کې بر راشي څه کول پکار دی هغه لپاره زه خو هغه مرغرو ته وي ته کمې زه نشم ویل الله تعالی تاسو کې مطلب دی صلاحیت یې خی چې خپل ملک د خپل قوم او مطلب د خپل پلار او د خپل صوبې نوم روحانه کولای شي په هغه یو گیم دی د دنیا گیم دی په پاکستان لیول اتلیټس کې پیرا اولمپکس گیم کیږي آی کې کوته ولی بال کولای شي فوټبال کولای شي کم گیم ته کولای شي کرکټ کولای شي ایجوکیشن سایډ باندې خو زه هغه خپل ورونو ته ریکوست کوم کم چې مطلب اسپیشل دی ډیسیبل دی هغوی د لومړی خپل ایجوکیشن باندې ډېره توجه ورکړي ځکه چې ایجوکیشن داسې دی چې مطلب اوستا پوره تقدیر بدلی او د هغې نه پس بیا سپورټس چې کله ستا اراده مضبوطه وي نو ته به خپله کامیابي به الله تعالی تعالی درکوي خو اراده مضبوطه او پاکه پکار ده بالکل نهار عالم ستا چې کوم کیریئر دی په هغې باندې مونږ ته ناز دی اور ډیر خوشاله شو چې ته کانسپٹ ٹی وی سټوډیو ته رالی مونږ سره د خپل چې کوم کیریئر ستا کامیابی دی هغه شیر کړې اور چې کوم زموږ ګران کتونکو دي تاسو وګورئ چې خپل محنت او همت چې کوم دی یو انسان د کم ځای نه څومره بلندې ته رسوي د هغې دپاره پخه اراده پکار ده څنګه چې نهار عالم ذکر وکړو چې کوم به ڈسیبل څوک وي نو دا ایکچولی پخپلا ڈسیبل ہی اور اللہ تعالیٰ هغه کسان اللہ چې کوم کې دا نیچرل سے فزیکل کمی دی هغه په بل مت کې پورا کړي دا هغه ذهن تیزی اور هغه نور هم ډیر ښه کارونه کولی شي زه به یو ریکویسٹ د خپل طرف نه کوم چې نهار عالم زمونږ لپاره ډیر یو غټ نوم دی کیپټن دی د پاکستان ڈسیبل کرکټ ټیم اور 2016 نه دا پنځم کال چې دی کپتان دی نو چې د سپورټس کم ډپارټمنټ دی خیبر پختونخوا کم سپورټ بورډ دی اور اسپیشلی 1000 گراؤنڈ چې کم پروجیکٹ روان دی زما دا خواست دی چې دی دی په هری چند کې بالکل د نهار عالم په نوم باندې یو داسې گراؤنڈ جوړ کړي چې چرته نور هم چې کم داسې کھلاڑیان دي چې هغه په هغه کې گیم وکړي او خپل ټیلنټ ښکاره کړي نن پروګرام کې تر دې تمه هم دومره عارف مردان وي او پورا پروډکشن ټیم ته اجازه ورکړي د الله په امان